بسم الله الرحمن الرحیم. ارومیټک هایدروکاربن کې بنزین ته مونږ راورسېدلو. بنزین چې دی په عادي شرایطو کې بنزین صاحب چې دی دا مایع ده، بې رنګه مایع ده د عادي شرایطو کې، او د انکسار ضریب ډېر لوړ دی. انکسار ضریب ډېر لوړ دی، یعنې پړک ډېر ولي، او مخصوص کثافت 0.288 دی په څو کې 20 درجه کې، یعنې د اوبو نه سپک دی. صحیح ده. مخصوص کثافت چې د یو نه کم وي که نه، هغه شی د اوبو نه سپک وي. څلورم خبره پکې دا ده چې ویلې کېدو ټکي 15.5 سینټیګریډ دی، او ایشېدو ټکي دا تقریبا 8.2 ډګري سینټیګریډ، یعنې 15.5 باندې ویلې کېږي بنزین، او 8.2 باندې دا په جوش پیشېدو راځي. پنځمه خبره پکې هلکانو دا ده، هایلی انفلیمیبل دی، اور اخلي. صحیح ده. په زیړ لوګي لمبې سره سوځي، زیړ لوګي لرونکي لمبې سره سوځي. انفلیمیبل دی، ښه، اور اخلي. لوګي به کوي. اوبو کې غیر منحل دی، اوبو کې نه حلیږي، ښه، خو عضوي محلولونه چې دي په هغې کې څه دی، په هغې کې حل دی. په عضوي محلولونو کې څه دی، مثلا په عضوي محلولونو کې مثال په توګه الکول کې دا حل دی، الکول کې حلیږي، پترول کې حلیږي، او همدارنګې ایترونو کې هم حل دی. همدارنګې ایسیتون چې دی په هغې کې منحل دی، او اسیتیک اسید کې هم څه دی، په هغې کې منحل دی. اومه خبره دا د شحمیاتو دپاره، شحمیات وازدو دپاره، صحیح ده، تیلو دپاره، تیل نباتي تیل ده، همدارنګې ربړ دپاره، همدارنګې ایوډین دپاره، همدارنګې سلفر دپاره ځان کې حلوي. سلفر د حل کولو لپاره ښه محلل دی.
یعنې دا کې کولی شي دا شیان ځان کې حل کړي. شحمیات حلوي، ریسین په نوم باندې شیان دي حلوي، ربړ حلوي، ایوډین ځان کې حلوي، سلفر ځان کې څه کوي دا موږ سره حلوي. او بل خاصیت خو موږ یو که نه چې بنزین د هوا د اکسیجن په شتون کې د کاربن اتومونه زیاتوالي له کبله په زیړ لوګي لرونکي لمبه باندې څه کېږي سوځي. نو که موږ C2 شپږ دا موږ واخلو 15 O2 دا موږ واخلو او دا موږ وسوځو نو موږ ته کاربن ډای اکساید راکوي، 6 مالیکول اوبه راکوي او پلس تودوخه راکوي. چې راکوي تودوخه راکوي. ښه اوس کم مرکبات چې د بنزین څخه په لاس راغلي، صحیح ده، کم مرکبات چې د بنزین سره په لاس راغلي هغه ته موږ د بنزین مشتقات یو، صحیح ده. مثلا بنزین دی C6H دی که نه، د هغې یو هایدروجن زه لرې کړم، هغې په ځای OH موږ وصل کړو چېرته که نه، نو C6H5OH راغی. نو دې مرکب چې بنزین څخه په لاس راغلی دا به د بنزین مشتق، دا به د شي د بنزین مشتق. ها د بنزین مشتقاتو کې اول به د بنزین فارمول ولیکو، صحیح ده، چې بنزین فارمول څه شی دی. نو ګوره بنزین فارمول چې دی C6H6 دی. د بنزین فارمول چې دی C6H6 دی. د بنزین فارمول چې کوم دی نو موږ یې که واخلو د بنزین فارمول، نو څو کاربن دی پکې هلکانو؟ 6 کاربن دی پکې. 6 کاربن دی پکې. شپږ کاربن دی. نو موږ به څه وکړو، او 6 هایدروجن دی، نو هر یو کاربن سره به یو هایدروجن یو ځای کړو. ها بیا هم چې دی کاربن اړیکې پوره نه دي، کاربن 3 اړیکې جوړې کړي، نو دلته به څلورم اړیکې ورسره واچو، نو د دې دواړو خو پوره شو. یو به دلته واچو، د ده هم پوره شو، یو به دلته واچو. نو موږ سره بیا دا CH داسې زه لیکمه CH الټرنیټ پر یو بل پسې ډبل بانډونه لري، یو بل پسې یو بل پسې، یو ځل به ډبل بانډي، یو ځل به دوګونې اړیکې. نو دوګونې اړیکه، دا دوګونې اړیکه راغله، بیا یو ګونې پاتې شوه، بیا دوګونې شوه، بیا یو ګونې پاتې شوه، بیا دوګونې شوه. دا د بنزین فارمول شو. او څوک بنزین داسې هم لیکي، څو کونجه لري؟ 6 کاربنونه لري، نو 6 کونجه به واخلي، صحیح ده. دلته به دوګونې اړیکه واچي، دلته به دوګونې واچي، دلته به دوګونې واچي. نو څوک داسې دا هم د بنزین ساختمان دی. او یو داسې هم دی خو بنزین ګوره ډېر هلکان چې زه ګورم بیا بنزین ساختمان غلط لیکي. څوک یو بله دایره منځ کې جوړوي، هغې نه هم دا معلومات دی چې یو دوګونې ده، یو ګونې ده، یعنې دغه دوګونې اړیکه دا ټوله دایره کې موږ سره څه لري؟ شتون لري. دا بنزین ساختمان شو. اوس بنزین مشتقات، نو موږ به د بنزین یو د بنزین مشتق چې دی هغه فینول دی. د بنزین یو مشتق څه دی؟ فینول. کاربولیک اسید هم دی ته وایي. کاربولیک اسید دا موږ څنګه واخلو؟ موږ سره بنزین به اول جوړ کړو. بنزین کې څو کاربن دی لکه؟ بنزین کې څو کاربن دی؟
شپږ دې څو کاربن دي؟ شپږ. دا د شپږ. ها هایدروجن نو سره یو ځای کا، یو هایدروجن مې دلته واچو، یو دلته، یو دلته، یو دلته، یو دلته. فینول کې ها دوه ګونې اړیکې به مو سره جوړې کړم. دی هغه دوه ګونې، بیا یو ګونې، بیا دوه ګونې. دا مې سره واچول. په فینول کې دا دی چې هغه یو هایدروجن چې دلته و دی، هغه هایدروجن په ځای دلته څه راغلی؟ OH. دې ته به زه فینول یم. دې ته موږ څه یو؟ فینول. دې ته زه فینول یم. دا د بنزین مشتق دی، بنزین څخه په لاس راغلی. نو دا به هم اروماتیک کې ښه، لکه بنزین کړی پکې شته دی، دا هم اروماتیک دی. اوس به یو بل یو کمپاونډ واخلو. صحیح دا خو شو که نه؟ اوکې. اوس داسې کوو چې دا د دې بنزین کړی موږ ویسته، هغې په ځای CHO اچو. کله چې موږ CHO اچو، د ده نوم بیا شو بنز الډیهاید. بنز الډیهاید د دې څه شو؟ بنز الډیهاید. دا باندې به بیا پوه شي چې الډیهاید لات شي. صحیح ده؟ خو بنز الډیهاید د نوم شو. دا هم د بنزین چې دی موږ سره مشتق دی، بنز الډیهاید. دې کې موږ یو هایدروجن بدل کړو په څه باندې؟ H باندې، CHO باندې. د بنزین کې چې یو هایدروجن بدل کې په OH، نو فینول راسته راځي. او که بنزین کې یو هایدروجن بدل کې په CHO باندې، بیا بنز الډیهاید دی. بیا څه دی؟ بنز الډیهاید دی. ها اوس بل مشتقي موږ سره دی. صحیح ده؟ بل مشتق که مثلا موږ بنزین کې یو هایدروجن دا بدل کو په COH باندې، دې ته بیا بنزویک اسید وایي. بنزویک اسید. دې ته لکان بیا څه وایي؟ بنزویک اسید ورته وایي. نو که چېرته بنزین کې C6H5 کې هایدروجن هلکه دا موږ سره C6H5 دی، او دې کې یو هایدروجن ته لرې کړي هلکه، او دې په ځای OH واچي. صحیح ده؟ نو C6H5OH به راشي، او دا ما سره جوړ شو فینول. که ته داسې کار وکړې چې هایدروجن خو ته لرې کړې، هغې په ځای CHO واچې، نو C6H5CHO، دې ته موږ بنز الډیهاید وایو. بنز الډیهاید. او که داسې چې هایدروجن خو ته لرې کړې، هغې په ځای ور واچې COH، ډبل او به نه یې وایي ښه، COOH به یې وایي. نو C6H5COH. نو دې ته بیا موږ یو بنزویک اسید. او دا درې واړه مرکبات زما څه شی دي؟ اروماتیک دي. ځکه بنزین کړی پکې شته که نه؟ مخکې درس کې مې چې ویل.